الله اكبر مرايه التكبير الله اكبر کوټه یې سوخته گی دله نو انت چې میرا سره یار وای نو زه راځم اے نو راو سما سره کته وتا مو نو کار وکړه نه تاسو سړی ته چا وځه اصلیا ته لا ته ځه ته خو Ya, kita lihat kalian mau saya campur lagi. Tetapi dia itu pun tak wujud. Kaya, beri mungkin tuan apa dia? چې د خلخیانو سوی دی او دا کلی کوم چې دی دا دغه دی دا د خلخیانو کورونه او دا مجاهدین لاله په دې باندې هغه وکړه دوی له دې ځنه وتښتېدل اسمان ته او بس دا کله مجاهدین لاله او دغه دی دا کلی بگو دی خواته روسان دی دی خواته چې دی کوم مجاهدین آ خواته هم مجاهدین او دی خواته هم مجاهدین دا ټول علاقه چې دا مجاهدین په لاس کې ده آ قریا چې دا هغه هم مجاهدین دی دی طرف ته چې دا قریا دا هم مجاهدین پټه چې دا ټول مجاهدین دی دا قریا هم د مجاهدین په لاس کې ده Ah, oh, that's a
تشکر جام کنیم جام کنیم
Bar, کمره جدوم د تورا کوي لاړ یا تا ناس تر نه لاړ وجا لاره وي موږ کوم مستا وی لا وي فتی سه کې نو وا ځان نه دا وا دغه تر اخره سه دغه له شی ورانه په سیم نه دی چې دا ما ځم نه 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 دا وا څه ته کوي څنګه په شهر ته تر وته په غاره سم بنده زندگی بوتلی وقت نمیده
راکټ ته چې روسانو غوښتل چې دا پل له منځه یوسي، مګر همدا خطا شوی دی او انطلاق یې نه دی کړی. څه خبرې؟ هغه د ونې اختفټ شوی د کیکر نه مسته کېږي.
اولان يا كمال ميني اطول كمال فاضي اطول كمال فاضي اولان يا سم فتيكشيديني ولا انا كاتشي لها تكاكا ساخني اوه بالمزيدة بي صبر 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 اي دوانا باند المرة دوانا هذا برد يو يو برد وكيما يو خسر برد وكيما يو مشكل ترتي باش كي بعد ركبتنا مالي ما خيجة پڑے اس کلک پڑے دے ایسے نہیں توش لے ہاں تو توش لے جنے اس پر اس کو نہیں پڑا یہ بند ہے